رحیم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زمان محمد علی بختیار خان دیوان بستا سره په 14 اگست خبرې کوم داروز مونږ ولې مناو 14 اگست شروع شوی څنګه دا دا چې مونږ هغه وخت جوړ وخت تلار شو 90 تا چې کم ټایم کې با مسلمانان او هندوان یو ملک کې یوځای اوسېدل بیا د برټش حکومت رالی د انګریزان حکومت رالی نو پہلے تک قائد اعظم خدا خواہش اچھی انڈیا سرے یوزے اسی گی ہندو اور مسلمانان یوزے اسی گی اور بیا چی کلے دا انگریز حکومت رالے دا برٹش حکومت رالے نو انڈیا اگی سرے ملو شوا اور برٹش انڈیا لا آزادی مقرر کرا قائد اعظم ادھرے دا مسلمانان دا حق دا پارا چی آیا دی تا آزادی ملاوی گے مونگ تا ولی نہ ملاوی گے مونگ لم خوال ملک پکار دے قائد اعظم اوے چی دا کم زے دے چی کم زے کب ہندو اور مسلمانان یوزے اسی دل دا پمینس کی ڈیوائٹ کے لگ حصہ اخبل حصہ انڈیا لور کے ہندوان لور کے اور زمنگ حصہ مسلمان لان لڑا کے خو انڈیا والا برٹش لا رشوت ور کو نو برٹش زمنگ سے حصے انڈیا والا ور کرے جی سنگا پنجاب شو ڈیلی شو نور دا سے زینا زمنگا حصے برٹش لور کرے انڈیا لور کرے خو قائد اعظم بیام ہوئے جی سیرا منگا پدیم گزارو کو اخبل خمنگلا آزادی را کے نو آزادی میں لو شاہ قائد اعظم بیا اخبل ملک نہ ہوئے چھے مونگ لگ زیم ملو شو مونگا با دے صبر و شکر کو خو بیا ما مونگا اخپل دا ملک جاتو مونگا با سٹرانگ گدری کو مونگا با غنڈو سر جنگ کو اخپل دا ملک با پورا سٹرانگ ساتو چھے بل سوک پی حملے ہونے کی انور رالوان لی قائد اعظم عہد کرے ہوئی چھے دا ملک با ہمیشہ ہم دا سے ساتے او دا سے بے خس ساتے خو دیر دا سے خلق رالل چھے بدمو خ خلق ہم راغلی خ خلق اخپل فرض کو اخپل حق ادا کو دا ملک فائدہ اکڑا خواہ بد خلق چرال اگی عمر ملک لان دے پرے خود اس قائد اعظم چی ویلو چی مونگا برا ملک پاک او صفا او دا ملک با سیدھا سٹرانگ ساتو نو آیا مونگا دا قائد اعظم خبر منو مونگا را ملک آگ شان ساتے لے سنگا قائد اعظم وے مونگا دا ملک آگ شان ساتے لے چی پہلے کم شنگ او نا مونگا آگ شان دے بالکل لے دے کڑے مونگا نورم کمزور تروانی مونگا نورم دا ملک خرابو دا پہلے نورم خرابی گو قائد اعظم خبر امونگا اونا من لا نو زمونگا اس دا حال لے بیا قائد اعظم چی مونگ تکا ملا رے خولی دی پاغی مانے مونگا عمل کو پاغی مانے مونگا زو پاغ دا قائد اعظم خبر منو بل دا صرف قائد اعظم رحمت اللہ علیہ پاکستان نو جوڑ کرے مونگ لے دا پاکستان اللہ پاک را کر دے خود انسانیت چی مونگا کم مدد کر دے چا انسان مونگا مدد کر دے اگ قائد اعظم دے اور علامہ اقبال زمونگا قومی شاعر دے علامہ اقبال سوچ کو چکلے حالات اری دل چی دے انڈیا مسلمانانو مانے زور راضی مسلمانان تنگئی برٹش و انڈیا نو آگا سوچو کو چھے مونگا زالنا ولے بل ملک نہ جوڑو مونگا زالنا بل ملک ولے نہ جوڑو چراغے با پاکستان نمی مطلب پاک ملک وہ علامہ اقبال خپل دا خوب اولی خوب اے ہوئے قائد اعظم تا چی دا سے کار دے چی دا انڈیا والا او دا برٹش با مسلمانان خرابی نو دا سے مونگا تا زمونگا حق دا پارا خبرو کا او بل ملک زالنا جوڑو نو قائد اعظم دا علامہ اقبال خبر عمر علیہ دی دوانو زمگا ملک جوڑ چھو نن چی مونگا کم پاک ملک کے ولاڑیو دا داغی دا وجہ ولاڑیو اس مونگا دا ملک پاک ایتا نا پرک دو مونگا دا ملک چی کم زی گورو مونگا دا ملک سخائی نو ہر زی کی دیرانو نہیں دے ملک کے مونگا دیر غدارانی نو مونگا دیر خلق کا غدارانی نو اور مونگا دا غدارانو مخامخ نو دری گو غدارانو سر سو خلق امرستا کی اور سوک تیری گی اور جی سوک حق خلق راشی آغی سر نو دری گی آغی تا ہوئی چی تا غلط ہے نو مونږ ته پکار چې دا قائد اعظم خبرې ومنو قائد اعظم په خبرو واپس راشي او دا ملک خپل هغه ټایم ته واپس بوځي چې کم ټایم کې پہلے دومره طاقتور و چې چا به حمله پې نه شو کولی چې کله به د ډالر او د پاکستانی روپے یو مروي نو غونډ به خپل کوشش کوو چې ملک خپل واپس زموږ ملک پاکستان هغه ځای ته ورسو چې کم ځای نه موږ راغلي یو هجوندو زه به تاسو سره بل پروګرام کې ملاوېږم جزاک